د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. قسم دی په شپه کله چې هغه خوره شي او په ورځ کله چې هغه روښانه شي او په هغه ذات چې هغه نارینه او ښځه پیدا کړي دي. په حقیقت کې ستاسې کوششونه په بیلابیلو ډولونو سره دي. نو چا چې د خدای په لاره کې شتمني ورکړه او د خدای له نافرمانۍ نه یې پرهیز وکړ او نیکي رښتینې کړه، نو د هغه لاره به د هوسا ځای یعنی جنت ته تیاره کړو. او چا چې بخیلي وکړه او له خپل خدای نه یې بې پروایي وکړه او نیکي دروغ وګڼله، هغه ته به موږ د سختیا سرای یعنی دوزخ ته لاره آسانه کړو. او خنو د هغه مال به هغه ته څه په درد خوري په هغه وخت کې چې هغه په ګور کې واچول تباه شي. بېشکه د ده لارښودل پر موږ دي او په حقیقت کې د آخرت او دنیا دواړو همدا موږ څښتن یو. نو ما تاسې ته خبر درکړی دی له لمبو وهونکي اور نه. په هغه کې نه سوځي مګر هغه ډیر زیات بدمرغه چې د خدای آیاتونو ته د دروغو نسبت وکړي او مخ واړوي. او له هغه نه به په ډډه شي هغه ډیر ښه پرهیزګار چې د سپېڅلتیا په خاطر خپل مال د حق په لاره کې لګوي. پر هغه باندې د هیچا هیڅ احسان نشته. هغه ته د هغه د بدل په ورکړه کې هغه خو یوازې د خپل لوړ پروردګار د خوښۍ لټونې دپاره دا کار کوي او ارومرو به هغه ترېنه خوشحاله